の魚魚バスタイおお、ヘルベパクリキューロートルクマウェイホワイコロンケパケトータサトワカンタルブレイおお、モルダーボンデシャイブレイサカナベルケホワカレラウレマトライおお、パディワニマロカラシュワウラタイウンティシャラメルチェマレオナパクリウォケイムチェラウウチラウラミアラサバウォカカノウザウェタワロウンクロチェロウライボルカロスケヤマレダビチテレウウウィシタマイサワイジョーシャマイトナイワイワイバスバスカバスカササササササババスおだれか、あいこいでまっしゃ、あい、あいこいやぽか、あかれとたすぼらん、おわかりや、ともこほいぼんでおすぼらぽしゅうかな、ごごごらめかりやぱとばんですぱれれらかさ、ごごれたばかせは、えごごれいそぐりしたばげるもな、おもんほらかそくたれごごれたばげる、でらでらめろぼにちゃたたずらおらさわなま。ए मां ग्रोन खरे मडारेगा मोना मडारेगा रोशा दिलता यो कोर बे कवे हां ए मो तुरपुर ने रे अगर गुलकन पहले ते बे वाला वर कवे खला खते बे ला वर काटवा ससला हुया या हां देरा पोरा छे मोना ये पटाया वालू बकड़ा रे खुश रे गला जरे ना लोम खा होय रे मलशा होय रे मलशा यो लो खैर होते परवर्ती करा ए लो पोमोन कलिया लो पोमोन यो लो खैर हाय हाय اخرانا ولو تغيرهم دلتا و تغيرهم هاي هاي اما الاخر اخو دوم خلال اخبال اخران لو اخوش خير لو بس بيا كلي لا لو رشا هاي خوا يا خير يولا توباح توباح خوا داخل دير ترسو بكلي هاي زمان اشتك بچه تو را گوندی دارا تو آن چلوم بی کم اکتر را دی اختم اختم پیدا زدا نما شدیم زما حق دیر آشم نیم او دست کما آقا ورد را تا خیاد شی چی دارا پلار تا پلیوی پا توری که بالی بانی خرده گی تو روجه ما تی کچوری بیگنا مکو مو استا فرستاده نکی گی تا فرستاده بس خیلی نوری دا پیسہ دے چکم دے کہ کی کی نوں تے بوار چھو دا مکی او جے ٹھہر دے پنچ دے چھ پورے کھا کما دا یار قربان شم اس سیزن سراو یا یم کنا چے دا پی خبر مٹا یونی وی خو کی وی کنا او خلق وی خو کی وی کنا اے مڑا خو کی وی خلو چے سلامی نبی خواهد گفت اولا چه دیر خوالای زنزیر ده ها لیارا که یه خورز اولا ده ها خلا چه تیزی خلق ما تا دیر مال دارخ کری زبی زران سرا یوسم و خر تا بی او چاوام اولا چه زنزیر ده اوی خلا چه تگی به پاک نوی یورو نبک و پاک زنزیر الله ساروش خلو چه ده خنزیر تو بیلی دلوی خود زنزیر تو بیست پرو نیدی دلی خو ما تم جنت گل یا یو خلو کاری پریک ده مرا کارونا بچیا بس میگیل که چه تا ویسی مام ده تیرا خوزان و کرخ خوڑل جیدی خلو کاری پریک دم اما خور خور کسی بلا که خور تخبان دایی خیلی آی وای نه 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 وای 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 مرا مغور اگا واسه مکاو خلا چه مودا سه خار و اغا با کولو تلا تشایی بلا که خو میتا بخانه دایی خیلی مرا مرا چاکونه لکه الان بگوست بایدایو الان
باش مكاتي واي واي هذا باتكي هذا تبي ولا وزن يا الله خير كلي واي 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 كلي قرب واي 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 دا اولی کوڅه تاسو لري بوچه دا دمه ډیر مول دره ډنګیرا لاله چی بس لیکای ها په شربت خون پیری می 500 او 2 روپی دی او په ترش خون پیری می 5000 روپی دی دا ځان سره اولی کوڅه تاسو لري یو دی او خوا چې رو یو چویر کیا هغه بورو بورو سره می 5000 روپی دی او دمه سره د کچرو پیسې پوتی دی او په سوګن شاپيري هغه سره پیسې دي دی ګونه مې ولا پخ کړی دي نقدي روپۍ مې بیر کړی دي ویلا دا ولي کوزون سره چټولې درته یو دی وی جنګيرا دانه چې خره وون دی ټېډېری دی اوسه ولا شي واوډ کوخلې شو کنه تاسو راځي پیسې کوم نه مو راځي سپی کوم نه سپای مې نه مو تا وی کوه رونه شي غلایشا مو پیری کې دا چا پیسې دي هغه ولي کو چې زمو چې پیری بیا خو تاسو ولي کړی خو چې مو پیری د چا دین هم ولي کو د انګور شو دی روپیری ډیر ډیر روپی د دې ویترو نه مې روښتي تاسو ودونو لا ما حج لره خستی دي هغه پیسې مې دی روپیری هغه ټولی ولي کو چې زمو پیری د چا دی ځان سره ولي کو الله جانګیرا ابا مې لونه شو په ګاډو وړو شروع والا دا دای کار زوري مونږه ما ور نه یو تر څو جانګیرا چې زو په خپل به ځونه خلاصوي بچی یار چاله خلای ویر کی خدا چه خود غرضه بچی نه آی امین که خوای امین که وا مشرا تور دل نه دی ها چه دیر یه مال وی نو بد بیا حال وی آی ما سپای خو خلو چه نشتا ما تام چه تا سام کور نه خو کا کلی ز کا کا سورا شه تری کا خو سوا خو ز نه لور یا نو سپای ویر کی نشتا آی خیر ساتی دادا نکا پدری شنو دې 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 ما وای وری مور سره دې کړه څنګه غانا دې کړه پتو خورو کینا فارسی زغره کوچو وقت کوچو او کدا کی په سلام په کی چاته یا ګوري سلا را دې خوې کې سندا تر دې زره شي پتی دا پیسر دا سولا منظورا دا آو منظورا دا یرا اوس په دادر نه شو اوس په دې نه اوس دادر نه شو د دې نه دم چې دا خوان به وګورو اوه اوس خو دادر در شو د دې نه دم مسکو
کوچ خو کوچ دی چې دا شملیم ځان له سوای ډیره مزه وکړه په ړومبي ځل مې داسې پېښله وکړه او پاتې شوئ تاسو ڈیر مزیدار سوی ټول عمر هم تیر کړم که نه نو خلوکه زه د سرې ډولۍ خوون شم نه تا سرې ډولۍ کې راوړم هغه څنګه نو ګورګوریا داسې که دلته زه ټول عمر تیر کړم که نه نو خلوکه سره ډولۍ کې کېنم نه رښتیا کېنی ونه د کور ته راوړم نور نور دا ده که نه چې نه دلته لتې شته نه وریجې شته نه غوړي شته او بل دا ده چې ها د روغتیا را باندې ویانو پېزوان دي هم نشته دی ها ګوره جنت ګوره زه هغه پېښور نه تاله راغم او ته رانه روان شوې مزه پېښور ته سله وی نسم پېښور ته اورېدل یې نه یې چې لوړ شه پېښور ته کمیز تور مولا راوړه او تازه تازه ګلونه درې څلور مولا راوړه پېښور ته بیا لوړ شم پېښور به مې وکستم که نه ویم تاله وی پېزوان واخلم سرو ګوتې به یې له واخلم کالای به یې له واخلم نو بیا بیا روشم ستا خبره ټیک ده خو کمکل سړیا پېښور کې خو دومره ګرمي ده هغه ګرمۍ نه خلک راتښتي دلته راځي تیرا ته ما ته وګوره او ته روانې پېښور ته ځي نو خو ګورګوره کور اختیار وباندې یا یې زه ټول عمر له خو نه درومم بیا به یې زر راسم بیا له تا ته به یې ډولۍ کې نه کېنم سه مور دې خوندو نه جوړ شه تو رو گروپ سر میں
ماشي ماشي لا خلاص تكرشا ماشي خلاص خيار خيام خيار خيار خلاص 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 تيك توك يما دوس سم كنا بي خورلا بي خورتا شي ايه اه اڈا دا فلتا اڈا دا اڈا كي بكي ولادي دوس سن بكي ولادي دا دوس سن تشي وي سالوري پيگاني وي ولي تونا وي ها سالوري پخي دي وتلا يسترگي يا خوتي صحيح شما فلتا وي تمون كچرا راوي ديو تا مو خله دوس سن وي ديره مرو بونغي ديره مرو بونغي مخاي خا مخاي خا ورسن يعني كچرا وی لورا يا خو يا خير وكي پروز دي گارا خير سلام لا زرو بو سي خوایا شکر دای بالاو برکت نو شکر دای چې خورلای نه یم ها اوس به خورلای وای او مرا چټو پنه جوړ کړی و څه څه نرم نه شوی په خبر لا درمو په خبر لا وا سړا نه په خبر نه خوید غزا ګوډی نه چی وړم به به بوډی لا درمې یاره پاس به په خبر لا چې سودا سړا یې په مو چې ته خو خو کای سکم یو خېجه خېجه ډور سنت خېجه چې څو ګوډی لو خو خېجو خو دورو تا بیا چې کاته ماته دې په چاوله چې ته لاته خو ورونک او خدای خا لور اس پک مله وخت ته تر اوسه پیر ډور سن لاله خاطر آی څه څه خېجه څه تو کا خرو وخت چرتا یې کمر نه میونه توغوي هغه یا ته لورم او صدا سړیا دا خو داکسن د خچر خونه چې واګي مضبوطه ونه او ور کیا سن زلزلہ نه وی ها اخر وخت ته نه ګر کړای نه يم زلزلہ خونه دا او چې ټیک دا وګي وای بیا دې او خو له ما مو کی ها پر ما خانو زه به بجر دا په نړۍ کې ګیر نه وبا اخر ته دا فیصله ولې نه مانی غلشی مطلبی هر دن که دا مطلب خبری که ده که دا کمی مورزوی نا آقا مورزم زیما آو خب که دا خرا کمی نگو که دا پری بوده جی آو دا خبر پا لندو خلاس آوی کشمیر مسئله دی مجوڑا آوی خان دا خواه دا تیسره بزرگ کم غریشه دا کیلی پسته کیا تم دا مرشوی کینه تا پوگیا بزنه با بخر کی آو دی خوشا خیر که چه پرده رو برسته خیر دیوینه تا خلای مینه
چور کچے بڑے تا دے رو بڑا نہ دو بڑا نہ کم جائے دا دا نے مو کولے نو کولے تے تے شتا رو واسطے نو بڑا ہڑی رل دے نو ڈیر مزال لائے او ویڑ کے کلک مزال وی خلوش پیدل وی لوزن ور دو شیر سے دا اس پے دے موسر او کے خود چٹی کلا بیر بندے او کم دے بس وی چھ کنا اے خلوش کل می مو سر غم تر غم دی تی کولے بیر بندے خری کنا بیر پلیر بندے تی کولے یا پارم سر شپا کوا سر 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 اگوڑا نہ بندا وے نہ کوڑے بندا ہے سچا او کھے تا نہ چاوی وا خدا یا سدا سڑا یہ خرچا کنا تا پریدا فلو چڑھیر خوان یو کو ڈیرا کو یہ پائتی دے پا کر یا وے مور شوی اے خشم بس خوان یو کڑو نو نور سے تروڑم تسا وی زاویڑ نہ نہ بس دشا خا او بو سملا خو یو خبر اورا چے سب نو ستورا مخ کی بے دبی دیم راکی دښوا اوغه خپل یو دشه سوې به د اخیری به وړل لرسو خو دا په غوږ کې په کار کې چې څه چاره زه به دا یو خیر ای وسه یا نسته ول کله پښتو تروګه مسولې یې کړه کنه چې څه څه تا ور دادل سم نه بسو دشه ښه آروم وکړه مخه یې خو وای ور کې رښتیا سو بوله لګې چای او پروټه په خې کې چې وې یو خو خلک خو مزه وکړه نو خپل ته لوګو خراب تر کوټا کې لوګا نغری کې لوګا زه دې ته مرکم خو اخره دې خو چې خپل کار لکه یال ته په یو پکې سم مونږه دې ومړ شي پس څنګه دې وې سخت دې وې والا Вакам раз. Вон на пижаме за соки. Поля дым на ночь, уже дай часа. Хвай, хуй, вон. Thank you.
خیال کا چې په تا خوله دې د ګورګورې نوم ونخلې درې په تا خوله باندې ګورګورې نوم ونخلې ځان پوه کا ور کې ځان ا ګورګورې خورو چالي زو کول د اوسه کتابونه هغه سوزه خپل کتابونه تیر دو توزه دوسه روان وی ځان پوه کا خلو چې داسې لاته یې نه ورکم دوسه لاته یې ورکم لکه خلک چې پردې خار نه لاته ورکم ځان پوه کا خا نته درنګ نه سمېږي اغه خبره چې کاکا خو په سوک سمېږي خپل کول کا وا چې کوي وکړې وای پر دې کا په له تو خو پر ته خو مې پیټه نه خو نه خو نه ولا کوم کده کوي ولا لوس نه کا وای دې وای وای خو چا وای دا کار ته څه لازم نه ودرونه ومه زغم ته دروله نه ورو مو ته خدم سره برا خوب کې چې غواله اه تر برونه نه نیولای و چې غواله غواله کنه چې مې څه کاوله چې زکو خو ما غي اته کا سانو کا لاس و دا شکر دی خوله یې بچ کوم و یې کار پاش کوم و یې کار نه نه ورو ته غواله خلو ته یو تر بر مې له وچه تا وایې تر وچه شه روشه نو چت مې کا وخت زور کوم دی یا په وخت تاسو ومته کار کوم یو وخت ما جنسوي ايه ده قولوا نعمه ممكن جيب لي واجب البطبري من اللي كده معجره
نبادیانی بودی تو داری گانی میشپشی. وارا وارا پیشون دوایی سوگی داره که. کی داره گانو بوره؟ زبی مزدوری کم و دی وایی. خرچه کیشی نبیافه مال نت داکی تن. داشت بودی خبر از پولی نشوما. نباشد دی و نیای مال نهی. نبتدانی نبتدان نباو. داو سام خبره ترمندی خرس کی؟ Флоше сокро посе. Амала. И соком ро посе надай. Чанат годар де такранеше. Лоче де такраш ха. Йо лото ме малше. Насеке. Марум хоне я кана. На. На них не играют, а ты же так осень, а садянна. Ты же айка ему опасы, ты же на горе, не сами ги. Хай ему пойхим, кави, че два си водили дома, а? Мария ла мота кам, лека ди чергути. Хай ему пойхи, кави, и спиля ке лоху. Мота ли спиля ке уела? Мота ли джавоб року? И чиндахи ла ке. Зали чиндахи ла ке ем? Каду. Мота ли каду ем, за каду ем? Ekena shouda. Ze shouda yem katiye. Wa chamala to payo ne poyege. Da se ne manekege. Mota de bial. Sabaro kamacha. Roka ye plekdam. Da do se bono ne manekege. Kada sai pada ma dorabe. Wa chowo buno de mro la roko. To kho sari bachai ne. Ze ne sari bachai de yem. Kha roz be katala ni kha. Wa sting sha mota kha. Der sem der pose. Mo basero drime. Kha. Wa zandro tatinka. زم تیراول یم تیراول خدا کاری پریدم پختون یم پختون موتور گخا ها اصلایت شو ها یا خلایا پاکا پیرای وکا جادو دادی سوکو سمی وکو کاتونه نه جان سره را پسې وزګلې را تکا ولې سر به پیلا موت و به وکو په سر دې به ما نه کوزه ما شیشه دې ما تکا نه یا شیشه لا پکې څه شي ما ما کوم دې نه راغله اته رونه راغله یم فزا بس تا ته ګنا نشته ها بس مو موفکا الله دې موفکا بچای مو سر کور ده توبه خدای توبه دنیا کې ډېر ساده شته خدای نن دا بل رنگ ساده اب تو زما سمر خیال ساتی خواشی هر زی که زن مخی مخی که از دادن مشایم اول کردن زما حق دی ازی باگی خرگی به نظر پوره پوره ایتره او کنه لیوانی بیا خوش با تیاره او مانی پشمر دی لالا گوتا نسکه مانی پا مانی جونت با ختم شوسه نکنه را دوگره تو خون اکبارا گونتی زبت یک بارو کما یه ما کجوری لانده میخیزم و ده کجوری سمزه تو ده قصی حلوه کنه نه لانه ده خبره نده خو گوتا سمبالا گیره ای خدای دیم تیخ بینیره دو باسا این دیزی میشپد را گرستانی گوتا دا گرم او بلاغاو جده آرام تا پریده وی تیخ بینیره دو باسا وی لالا اون تشمی زبا بوده که بازه موسیقی
وای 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 ولی پاگو تا دی برابر نیشو جولا دا کتوری لاندی گوتا نا ما لرم خو چه دا غل پتو لگی یا نانا بوره تیاره دا رانا چه بوره کی بنکو هاو ومی خوزی مونگا تش پناما لک پتان کر پتانیو مونگ سرسی مونگ دا خدا نسمانیو سپیرا شیر پو بوتنا تینگلی لگلانا آخلی مورا کی بندو آده فیصلی رو بخیر تا بوزو ما هم بودا بنا لو خیرولا کچی اولان دیور که خونه هم لنگا شد چولنگا شدو دو کور نکاوی اونو تخیرو که چای دوکان نخورا نم نخیر اصرا نمیو چه سایو چه نک چای وزکو یا لو خیرو السلام علیکم و علیکم السلام خیر چی تو کسرا چایس خو هو من به چای و نسته تا چیز کی اخو چس کم یا روکا نه نه نوری بی نه من لاس روکا لاس می لوکو خیر دیتا روڑی وڑکا اچھی وتا روڑا مونگه نا نوڑو تا چیز خا سا کوئی دے مرشا وچا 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 ہے وچا وکا تکم دوسے لوری وچا وچا آہ اوه اوه جالیه بیدو یو پیاله نوره بچه دکا یکا دکا یکا اه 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 اوه بچه بچه مرا خلو کاره بنده چایی مسخد اما ای تیرو نخونه ای رو گله ای خلو چه تیرویم چه از وی تیرو که اوه ده پیجندم بس در طول چینا کوخلا بزین نلوڑم آفارین لا یک کارو که پمه خواه یخا اه ای بلا بایدی بردار شم خواه یخا او یخه خبره وکړه ټول به یې وڅکم را خوله پې ولې نه کړم لوکا یې پرېږدم وړکیا و تاسو هلته نو سی په پی سي آر کې خل نسي خو سا دور روغلل پی سي آر لا څه شي چه روم لو روغله بیزوه بکی چای وزخم بازا ماما کوسا سلاوی کسی چلی؟ چالی سیپسیار ده خلق نیسی چالی سیپسیار ده؟ ده چالی سیپسیار ده شایی؟ بازا زنی هل کهوی؟ پیدا چای خو پریدک رو بیر که ها؟ بایده بکرات که دو سیپسیار ده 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 وامر که در چالی سیپسیار و تشای چطور خلاک با مخا کردی؟ اما چالی سیپسیاری و دست شایره چه گناهی او که سازوب که بل خوری آه اس بوشم خلا چه دست کی کی و شوی دی دست چالی تا خبره چه بارون پا تیرو وشی و خری در خلیسی و سیه کنه اما خری مره پرگره پا خیو بوسا اه خلا چه اصلا زیم لکه تول که گیر نشم وای سیارا لکه تاش محمده؟ نه دره مورد در فخر عالم نخکاری خیر خودی کنه خیلی سلام علیکم و علیکم سلام تا فیصله با من تکر ستاسو دی فیصله خوز دوست بیگ مولا را وستم بیاسه چک شده دی چل غبوز کی که خانه ولی دی کنی که نور عمر تیرو نگواری پل جل پوری تک شده خان عمران تکر دو تیرو با منگت پسوله نشده نواتی لکه پسی رامی و چلنو پلاس اما خود واسه مطلب دیده آیا با خبه شی تی تاریجا بیر نوار شی ما سر دوم را تیم نشتا تو زول با پاس مکوی چل سره خان چل خو با دی بوره کنی خدا والا کلوکم چونس دخل و ده ساس پتو لگی اوی دا خو سپیره دا خو سپیره دسه کریه چی دیم مال را وستو لالا دی من بیم سپیس انده جور شو بیره لالکا از پی حالت که راشی زنده سر ده جور که من نده ایزم نوائیو تیخ پل از نی حالت که نرازی کنه نون داد سپیخی ها داریم از اقدیم دیم کن کوها داری سه چه کامون یه باکی وایی آل چه تره پل و لیندی تره نپل
پروردگارا تو تم بیا پا تو بطو بایی پروردگارا ای کامت لو بیدی ها خواه بپرده مکا خواه تو بح ایماتو سچل دی چل خو تو که دی زما با دی مست زوانه جوڑی مین شوی خواه دی خود ایرو لکی چی پا تو سر بایی شر میگه نه چه تکالو که که نه بده اقلی دایشو بده خبره ده بده ارمان تو زمله شما چیزو بخبل دوله سره کلا بینما خلا چه خبره خواه خواه که خلا که امان خبل سره دوله لیدره ده زمه استا جورخ با یه خیسته راشی شر میگه نه چه پرادو بیرکو تسترگه وای ای تو جوڑه پوی نشوی منگه آغ نه داییو دو سه بلا ووڑه چه سادر پا غوڑه رو تو خو خلوچ ها درم مخلوق ده حکی مولا بره تا رشتی هایو الان خلوچ ها ای مخبل پورت بوزن تو بطه ای خسمت بوما تری ماتم ای در پورت خوچ نوره نکه ماتم ای ستاقا ماتم زما کبولی دی تو تا خو کبولی دی شو ماتم ندی کبولی تری خواه دی پاسو نختا که ما سپیر نصیبا ایوم را دلارو اللہ تا خیرو کیا ها پس سر علی دای نشی یا بی گرنجا کمی را خلوص بیمی یا سر علی دای نشی کلاش هم خلوچ افرام نو کمی دارت شو ها وای وی اده خوایا بس بخیرو غلی خوایا دای مرسی کور لون که یا زای کم خلوکا سو بری ما کنه اونو چوکایی تا نیسم خواهی ده خاکه بس نخکاری خواهی اونو کری کری خواهی مخلاه یه ما چون دیگه بس گرگوری تو و دل تا چه سنگه راق لیخو خوش چو چه راق لیهو راتلم بنا آل در یوازی پری خودم آبا خبر دل در آقا لیه ای مو خواهی و توره توره گرگوری خفاکی که سلا خدا چه راق لیه پس به باس روشی دوڑا بی بیکا روشو و رازا در زای بدلاو در زای سپیره در دلتا باس نه رو درمی روشی آل تا ویتا و درمی رازا در خیر سرا فرهاد ند کپر تی کلی کور دے تا دا زمان میں خلق لے ونے بولی رنگ میں او گورش
شیرینی حال میں نور دے را کوشا کنه دایه خواخ دایی تو زنه یه تاو کنه که سنگه کاری خوچه ها بسرا نوی کاری تو رو کم مولا بس موتا کسا چه زیو سرا سنگه کارم تو شای وشو یار سڑو ندی تا خورو مول که ایمونو یه بارا به جوڑ دایی تو سر ازا سی خوستا خوستا تو کی جوڑی گی ایمونو یه ساده چمی جوڑی گی سو پیسی دی رولا درینیم سوا روپی؟ آه یا کامات نخیدیم ها؟ سا چه درو؟ نه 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 یخلو خاصا وای اخلا وای اخلا روخ لا روخ بس كابينا اخ تا كراشا چه مون به خوب است تا كراشا ته تو سو پس ته سالوم خونا وي رونا كا تو شاي كه يو بدا والي دو سه نه كاوي چا تو دي كون تا وخ لا مو خو خا خا وخ لا وخ لا تو جه خل له وخ تو ورا جه پايسين دوم راشتا كا نيشتا خو يا تي سو بو كه ور كلي تي سو بو كه تو شاي شو اور یہ کا چھ کروم اور لا خیر وقت تو بھی گورا خیر وقت Yeah.
بس ټول به والا ټول نه یو دانه ته واخله مو ته ولي ور بیا ځنه چې هوا یې اخله وای اخله خو زه کار وکم د تاسو په ګاز او تاسو واچو دوشو دوشو او یو دوشو څو پیسې Você acorda e tira, hum, bangrime é na Augusto, saída. Lateme é na Augusto. Banho nuna é na Augusto. Não vale bastante, que nós vemos esse coruco. Chega o povo, eu vou rir com o povo, por que ainda? Ah, por que ainda? Tá. Vai, Melquia. Puka, pupsa, o orto e colhe. Tup, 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 tup. É, chega. Desce, cara, põe. ده خشته نوم ده گرگوره آه ده خشته نوم ده گرگوره آه تا ده گرگوره نوم آه خدا هنگی اخله نه خلوک آدی فرکت و تازه که ما پلایدرا نخواب کمرن لازم نیست ما گرگوره سشوا دست خبر سشوا ما گرگوره دست خبر او اینه تنه یه خبر و لکه دی خبریم بس مال شته دی ښه السلام علیکم وای وای وای
هاشي تو ده در سره سوق دي مرشوم با گوڑی او والا با گوڑی باندې باچی باچی خودی بخیر سنگه باچی هم گوڑی چه باچی بابا جانی ده دوی اکسیرن ده ما گاڑی سرم شو دوی زخمی دیا ده جانی سرم راو سو اسپتال ده بری بوتر یو کنم بابا جانی تو مر زخمی خونه دی ناکر مورا دل تلا رولو او بیا تاس تو خوبا تا ده کنم تا اسپتال ده این پایی خواه اوکی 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 کت کی واچه وی اولم کرد سلام و چه اولم چه کنگ تام مدرا ولم وای وای بگا جار دیشو بورو نشه با تو آشی بری دکتر تا فونو دا دکتر تا چه دکتر تا هلو سلام علیکم وعلیکم السلام پسر آشی خبر کن تا سر تا نظر نور سیفا وای دیوان دکتر استان دکتر استان خونه نه نه بورنی ژوندۍ زړه مضبوط څنګه زړه څنګه مضبوط کوم لکه تلایې هم گزار مې وړلای دی وای سیر سیر دا د مکمل نه آرام ضرورت دی چیرته مضبوط گزارې خوړلې دي چې درنه بارونه وځي خلو کارون وکم آرام ښه شی نه دی حلول ښه شی دی یو چوپ شه مړه هغه آرام درته نه ښیي اجي بچې ما درته نه وی چې د هسپتال ته بوزو بابا جان ته به وخت هسپتال ته څوک درلاسه دلته خې کنه نو کارانه شتا او خدمت دی وای اوکی اوکی بچ څنګه ستاپه وي ډاکټر سي پوری وری دکنه دا د بوسو پوره پوره خیال ساتي چې دا د نورو ګرځي ښا وای جنا ته ګلو ته تا چا وي په پیغه ور ته ورو درو خو کو ګل چې پیغه ور خو ای مو ته نه خو ای ای کله مې ګرډه لوکو او ستاسو مو چې ولا کله مې چې کا وای ته خو کې چې خو کې چې وا وا وای دې وای سلام علیکم خان وعلیکم سلام اره کله پتی ارور دې نخکاری خان او بیګه خطر استلې په کاچا کې لې خرسي یاره سومره خرور دیو ستا بیا سومره خیال ساتل سلام یو په سړی خپه دی خان کګور ګان دې نه مړی نه کان دې څه مطلب مطلب دا خان چې سی आवाज شوم ځان له کوټ ودان کوم ولې وړاندې کور وړاندې وسه هر ځخې په خراب څه پويږي لکه پتی چر د جنرم کته دا کاسې بوز با دی اره مونږ دلته څوک څه پیژنو دا کار برالم ته کې خام خامې کې او یره دا خبره ماته کول خانم کړو چې دا غي سوقم نشتا هغه دا ویل چې دی خلکو زما ډیر خدمت کړی دي زما دې دا بدل څنګه خلاص وو بابا جان تاسو ته دې ګل تم جواب کړو کنه چې زما نه ډیر بدل شو یا واځي ما ګرځم خو هم نه چې دا سړی زما ګرنه نشي آشی بی بی سړی کو ټولې جانیا مې وته دې بجو ورته زما څنګه ستا خو خې ګوري خو دا ډیر ساده انسان دی نو او خو بابا جانی ته چې صرف دې ماحول کې پاتې شي په خپل وخت کې په خامو خو ما کول نه کارته کاځای شو دې چې په دې خو نه یو سره نه له کوم ولې په سانو ته مو شو خې نو زه چا نه کړم ته زه یو رسول اور شم خاباستای چرته بازی مړ خو هغه نه نه کوم چې چرته بازی زه سم دلا به لور شم یو خوب باشین مقصد بده خدای پوره کی صاحب خدای پوره کی نو زلور شو جناب ګلاب سما دا بابا جان دا خبر اومه نه کړه او زم نه کړه چې تو یاره کنه تو خبره منم خو خلو کې دا خبر اومه نه یو څه څه ویلی رځه شنه ما خلو ته چا ته په خاکه نو تر دې می تا می خاکه خان خدای دې خوشاله کړه خدای دې زما دې نصیب کړه چې ته مرا غوښتل چې زما دې راوړو شکر دې سره مون هیڅ نه منشتا دین نن نن دا ما دا وته هم کړو نه السلام علیکم سلام دې وایې نه خېل باندې شه دې کدي شه دې نه زړه مخته وایې وعلیکم السلام وعلیکم السلام یعنی د کوم په کانو کې ستې ما هېره ما
جامي وحيشم لوخي من زلاشم أخفاكي كما ككرة دي بسطلو سنوم دي لماندي ما ناري ما دوم دي خبروكي أطارا دي جولي خبري جوابا ملانكو ناري كذا ما دا شرطو تاتا منزول نيكنا نخيار دي فاكا غزي داتو نيكا بيا بمزو منزول كماو سامو ربناشتا أورور لمشتا ناري تتتو نمع دوغا نخري دلو دنو من نفرط روبنا دشمنة وزما سادة بالبني أغتان اليوري دني تدخبون لبه ديخي أو دبردون أبي ديخي وسادة كل تان اليوري دلي تخبل هميش أخبل مبردي كال أخبل يدينشي فينا چه يو بناميز كال بيلي يدينشي بس كناري ما تنسيتون مكوا تاد نسيتون وخنري بدي خبر حاصلي بوي تا بدان يوري دلي چه ما دخلي دبار يار مندري لري تبر قول ديكو الالا ناري تا ما تلالو ويري تا سرخو زما دا قف نشتا كنا دا قف ندري دا كي قف دي او تزما سنگر وري تا خطور دنو روني خراب اكا تو بگر تو بگر نه تو پتا گر نه ما تا خدوار تو دې پریکو ما دا تا دې کوم کار دې خارخ دې بو تا څنګه تا مو په شور په دې وونه ما کول پتی ما مافکا زنا لږ کې راغلم چې په دې شما ته زما مينې زما لوري یو وینې سره خپل کیو سبق بیا ای آبوم ادو خواه بخی که آبوم سبق بیلا و من درسی تایزه بودتلا و اینن بیم آب سبق بیلا حب سوزه دیگه همون پوتی جم سبق بیلا ولی تو خواه خور خور که سبق بیلا ما تا به سبق بیلا خواهی بلی نه اختیار یه سوشی تری مکن از پای بیورا نشی من را عدرس نشی نکنه خب خب پارو خب خب بیا خب او ما ټول دنیا پیژني زه څومره بزمره کې درنه يم عمره بهار يم او فغر وری مورا په دشمنی بدل کړه رښتیا سي راځي لنډي بکري وران کړي اے خلکو لاشم خوب و تماشی تا ضرور نشتا دبا شیطان تا دیوار گوتا را کاغی نور کار با بخپل کی گی لندیا لندیا تا چه سم نرس مکی نبهاری هم نن بزیس مکی که خخامه دانا لندیا زنگ ضروری دشمن ده ته زما د واده دشمن دی دی ظالم ما ته خپل لور په ډوله کې کېنره نن مرګ ته تیار شه نن بیا مرګ ته تیار شه زه خپل مرګ ته تیار یم زما د مرګ نه وړاندې یو عرض دی سهار دې مې کدو د چینن ټوپه د پرتواغ ډکیا سهار دې دی چا ووجلم زما د مرګ په درېیمه ورځ دا کوکم څلور بجې هغه سړی بری یره ګروپتی دې د نه کې کار او سمار باندې چې دا نه کې کار څنګه په تا باندې وکم او ها اوس ما په کې وې ها هغه چې ته درو انده څه شو انده څه نه راځه دا ګروپتی دا
خوبیرون میکره چه تری خدا مکره بچه او بشی بچه یا سه چر شوه ساک در سیله اوڑه ده او در تا زن نجو کری سی بس خان نکنه پریدو زما پا خیر بیادر سر لندی سه چل کرده ده بس خبا کیگی ملا جوڑه لور سر کومه خود داسی کرده زلک شیخانو تا ورزم اکبر خان ده چه بیا راشم کرد ستاسو در خبر ور سر جوڑم خواه او را لگه پتی خان پا دی خبر ما منیو کو بس نالا مشاره جی تو سنگ نزی آغازی بدا سر افینو تا سر افیل چلا و باید سر افیل سچیزو دارگمم تو شایی میکنو دو تو شایی من دوست گیری تلیت سمارو که نندر تا یودا سیسکنی که جوانگی بودم چه تیمیزی شاخلو چه؟ مایمو که یودا مایمو سل پلانی پورا یو بیدی بندو ਮੈਂ چاوی تو تویز اصلا چه غور دی درنشی و خپنشی چی تمرا بیا بیر سکاو تا خبری خوشبین دلیلا دا پار اسمان تا خطلو وای اسمان تا تو خونه ایرانا که دوم رسترا پاوری یا چو نگوخته و چه اسمان تا خطلو تو خبری فرهاد دا شیرینه دا پار غر سوری کنو خونه ایرانا که یک فرهاد تشه و چیر تا ماشین خونه و چه غری سوری کولو خلق دا ماشکو دا پار دا اسمان نستوری را کنو یو دې چې ما سره په مینه باندې خبرې وکړې خپل ور به اسمان نستوري روکس کې څه چې ته ما غنې کنه دا غشا نه يم ځون پوي کوي چې یاره نه په شول تالو شو نو خلو کا هو شو ایو گانا چی یار نوی لیو نئی پدی دن پسی گرزی گم بل پسیم سرگردانا چی یار نوی Let's go.
پاتو کې څنګه راځي ته یا یو چمبړیا کو او ساده ګلاب دا فلم دی سریشتیا خو نه دی کنه بیسکوپ دی روختیا نه دی مړ شکر کې چې روختیا نه دی که روختیا خو وای کنه خو لا کمه کړتم کړای وای اوس دی وای وو یو نورې بو او دا که سی وو وای خاندان د جوش چل نکوما کجا بڑا بیا سے چل کے خیر خوڑ با خیر دا لکھنا لاکی پتہ نہیں کی چیسے چل میں کولا علانو ہی دریو گا دی مشکل شروع ٹائی میں دا خوڑ لے زوانی مناسب شا دا لکھنا میں یوا روپے غوڑم زارا دی خیر دے خدا لکھنا اینا روپے غوڑی زوانا چرتا دا دیرو سوال بنے کرے ہو آو زمرا خله اغمرا خبره تاسو خیر دې مال یو ورک دې مړ زمونږه مړ نيستي باندې غوسه شي نن تر مرګ راشه نو جون باندې خې په مزو په چرچو کې مې او قبل کې یو کرشتیا و نو ولې زمونږ دې نه مخې تاسو دا کاپوس خیر لالا گپو سر نن نہ چالو کو آو گپ لگو خنق دی بپکی گرے اونوی چی دو گے روٹے ٹپ پدی گر دی اون چ تک خوش آو و دے ظالم زامن چرتا دے قارو خزانہ خم نہ دے والے دے قارو خزانہ خم نہ دے منتی کو کو دے تکمم نہ دا نو بیا گورے ستا رازی را پسے جنت گلا وای وای چه والله خیر تا جنې سوګه چرته واده خود نه دی غړی توبه توبه ګورګوره توبه اها مینا کوم توسره نور دې خوشی تشي ما که وشي که ونه شي ها تجربه خو به وشي کنه یو د جنت گلا تو خو ستا په یادونه کې سم لیونه شو ما خدا را تو وایا چې دا د سوکو دل خوشا کنه ها دا چې دا کنه دایما نه کړ او خلو یو کې یو کو په موي چې بي خيونه کې کتا ور کې نه وای کنه نو سپې مو په خو خو باندې کور غول نه زب زیک ولا وای ته بشم مړ در روح نه خو خاطر وکړل ته وکم دي چې دی بيګي او زورا ورې دا څه خبره کوم کوم مړ ها ته خدمت وکړې خبر کې دا خلو چې ډېر خدمت وکړ اوه تیدا چې ستا خدمت یې کړی دی ستا خیال یې ساتل دی زه به هم ډېر خدمت کوم سلام شي دا مول کا وحیم اخو ستا دا ما دا جنت ګل خدمت کړی کنه زه به ساري خدمت کوم زه به تاسو سره سلم بوزما ګورګورې به موږ باندې خورما ټول غرونه کې به ګرځوما ټیک دی کنه او سودو شا لکه چې ډیر زیات ما خامم دی او ستړي شې به کنه سوچو نور شو سوچو نور شو زه کنه راځه زه تا ته نو خپل چلې به چی خوم زمونږ نه ویني چلې لنګ شوی دا شکر دا چې زه دې بچ کم ورکوره سر ګړشې څوک ته خبر نیم خدای ورسې په خبر نه میهمانه راغلی او اوس یو خوانو ګړو په موچ زبردست ویډیو ترڅا
آغا با گارو چوری حتا بدن بوزما او گورگور پخی شوی دی باغ غرباندی آغا گورگور پاس پدی دس خکول گورگوری دس خوگی خوگی زما پشانتی آغی لبا دن بوزم کم نیرا خوگی کن مفتری ماشو روغلو ها گوخه گوخه لاره در بنده دی سیل وکو گورگوری زر از آن زر بونت لما ها خیر دی تا پوستو که کنا گورگوری دی خوخی شوی آو ستاسو باندې راغلی وای ورکه ګورګورا دې خوښ شو او جنات ګورا مونږ درچې ته ټول مرخ مو ډېر خوښ شو تاسو وګه چې دا بیرن تاسو نه مونږ سره ګورلتي خای تاسو سره ګورلسي زون ته پورتون یاي ته پورتون یاي هاي هاي مړه پرته دې کالی کا خوای دې خرکه چې خرکه ول مانه دا ودا سه چرته سه دغه دې دول دې ته به کورته مړو مولای ها اے پم زمونږ خدا شان دي زمونږ د پښتنو چې کورته یو دشمن راشي کنه نو غم بخي خو ته څنګه پښتوني چې یې میلمانی ته په دې نظر باندې ګوري کم لاس چې دې مخ ته راغو قسم دې چې غلا سم کړ کم ته به ته ډوړه پرې کم ته به ته یو پرې کو دې ډوړه لوسی پرې کم ځون پوي کا ته یې ته شای دې مخ نه مې ورشا من چې در سو پورې زه ژوند نیم کنه ته دې میلمانی پورې نشره رسیدې خا نو دار مون می دیم پورا کم آنو دوست رو چا بان کنه یا چا بان خدا که پاکیم چا بولو بانیم پایی کم چیز تا شایده با تا شای بنده در که او تا شای را وره دیم وای دی خونه ها پینسی هم شده دلیده ها نو پینسی ها هم گنده در وای خونه هم خونه ایران رو نکه Thank you.
ಸರ್ಗೆ ಸಿದ್ಧಾರ್ಥ ಕೈ ನಶಂಕ ಸರ್ಗೋಕೆ ಅಸರ್ ಹೊಸ ಮಾಸಿಗಲ್ಲಿದೆ.
توبه خدایا توبه، خریړی مې په پټي کې لیدلی و خو په کټ کې مې نه و لیدلی. دا خریړی نه دی، دا لنډی دی. لنډی دی او که خریړی دی خو سم شی دی. څوک یې لکه مخونه ښکاره کوي؟ پړتکی خیو پړتم ماخ ده کینه ده پړدی بچا مخره کارا کای مخونه لا تا کای کو لا پړې کو بنا خان علی خدای لال چې غی لار نو داسو دا مخ نه کړو دا خو په تیر دی دا خو دې په نام یو روپې زړه دی خیر دې ورځ مې روټی نه دا پړ څه مطلب Thank you.
سوز په دیگر شنو بسطا چی طول عمر تیر کرے پتا لنگیو او سچ مکئی بستر شنو بسطا تو برا نوادو کی تو بدا وادش پتی رکی ہوں